ریانا راتیش شکر نمان ویم سب سلو سلو کی گی ویم دانس کار دیکھا نا چی سو کمی نی بس وی رازا او گرم آلو آخورا خا آو علا دا سکی تر آزا السلام علیکم وعلیکم السلام میمے فدی لندو سکا ویو مرغی ولی ویم دانس کار دیکھا نا دا مرغی مولی ازار کی او کسو کلو آخورا کنا گرم آلو نما بس رازے آو رازے رازے اے باس باس بس شنولی مکوے ویم دا سکار دکھا نا کسو کلوا خورے نما پس رازے گرم گرم آئے رازے رازے کسو کلوا خورے نو رازے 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 باس ویم دا سکار دکھا نا مرگرو تاسو ٹولو توے ماں بار بار آندی او زوی ما دن نبا دی سبر کی کینو وحم درازی کینے کینے ایمی کلور صدور پینڈا شے کلور صدور خا کلور صدور پینڈا شے اے خبرتا غوات کی دے ویم دا سکار دکا دا علا اونی ودا اونی وراش اونی ولکا کینے لکا کینا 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 گوری بیا خاری گم پاری بیا گوری دو کور تو لما گوری خنی شیخ ها علا اونی وا یو یو پلیٹ نیو ها کی بوری اے مرگری راشو دیکھوا علا علا تاوالا وی میں چولو تبا قطار قطار اگدا و دو اوی لابا نخوری ها دواب بکو شابا شابا لا دام والا لا علا شابا شابا لا دولو دو شو کنا خدا دا سکار دی کنا مرگرو و انتاسو مانا دا تا بوس نکو چی دا الوا ما ولی پخ کلی دا او پتاسو مانا ولی خورما و انتاسو کار دی کنا بارانون دی او دا دیرو خلکو غریبی دا پچا کوٹی راسا سی دا چا روزگارون خراب دی نو طولو تا ویم مرگرو چی ویم پچه ما دوا که چی اللہ باک باران ندرین شابا او اللہ باکی زمان دا طول مسلمانان و مشکلات آسان کی او اللہ باکی زمان طول مسلمانان و خپل رحمو کی آمین سم آمین بسم اللہ کی خوریا شابا ها ده کینا مانا خوالا با ده کنا مانی ولی ویسا اگه مرشمانو لانه خونده او خوالا ویم خیو کن خا خوالا با دی ویم دا سکار ده کنا دا خبری پریدا دام والا او کور دزان نسوا خا زنوید پاسی زما تو تو گویا اون لیو که یا لیتی با لاتلا آیا دشوا لیتی با؟ آیا ترا تو بایا؟ یا می یو کنا پا پیالا کلان بی و خاتی ویتا اوالا راشی خاتی ویتا وی ویما پا کلان بی ویما تا و کگی دوبشی دا سنگل تیپا وا دیر خوان دیگو خا زبا زا کورتا زا خا زما نوید پسی غیر تو دیگولا آده شو غیبا ام داسه کار دیگه نه نوید خوی نو لیدی نه مرا نوید می نیلی دلی ام نوید پریدا ما سره لاړ ته کومر کې خشاک نشتا ام چې بازار ته لاړ شو خشاک رو مړ ام ستا کار نشتا ام داسه کار دیگه نه مون ببو کرزو پټال دان مړ ټال پریدا ام ما سره لاړ چې خشاک روډو کنه خشاک نه خپکیګه مخا زه ضرور زه زه خفن چې ها زه نوید ګورم نه نه نوید پسه کوړته زم زه زه به زما یواز لاړ بس الله دې ملشه الا ماشاءالله بوډیا سکین ور راحت دي الا الا نو بوډیا ټالو ماشاءالله خدا غورنګ ټال دي د بوډه اوس می ولیدو او سما نوید پس الله الله دې رقم وکي نن سوې مروز د باران وریږي او کور کې موږ تنگ شو چې په کومه لاړ شو الا نویدا تاسو کې څه کوتي ګولا چر دې مخه کړی را ويم تا په سر روانو مړه ها ته ما په سر روانو یو زالی په سر روانې ما ولې تاسو کې
مړه علی راته وختي رنګ کړی دی وایي د لډو ګیم کو نو هغه له ورتلم مړه علي پرېږده ویم داسې کار دی که نه ببو کره ځو ویم هلته پټال ځم ته لیونی شوي زه ته لاړ شه ما ته علي وختي رنګ کړی دی بیا به خفه شي مړه رور مې شه که نه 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 ځه ما ته وختي علي رنګ کړی بیا به خفه مړه ماله به د جوټې را کړې وې اوس څوکم خو کلته ټال نه ځمه نو جوټې به څوک را کوي داسې کار کوم نوید پسې ځم ځم ورسره د لډو ګیم کوم چکا وختي داسې مې نوید ته رنګ کړی دی او ناوخت یې کړی موبایل کې چارج هم لږ دی او لاړو مې پرې راړولی ده اوسه پورې رانغی نوید را ورسېدې را ورسېدو موبایل چارج کم کړی دی ښځه چې راغلې کنه مړه بس باران اوس په مزه مزه راغلې ټوټیګونه مراغی هیله که تم را پسې راغلې نو ولې خود به پسې راځم ما سره څوک لوبې نه لګوي زم د سره لډو لګوم نه نه تا په لډو کې نه لګوم مونږه ولې ولې ما په کیو لګاو مړو کړو ځای که ته په دې لډو باندې نه پېږې سا ګپ نه غیر چې پېږم ګپ نه غیر نه دې پې نه پېږې لکه علي خبره کوم داسې ویلې که بس صحیح ده که نه ولې تاسو زه په خپل پرسن کښې خبرې کوم ته زما په پرسن کښې ده ته ولې خبرې کوې نه نه دا خو مې ده ته غوږ کښې ویم لګو وې په کښې بیا به ته خپل پرسن کښې خبرې نه کوم ښه بس خبره یې دغه پسره نه ده کړې خبره یې داسې وکړه خو چې د چا چکر وخېږي هغه ته به درې پړقه په مخ باندې ورکوو نه نه داسې خو ستا لاسونه څومره پېړې ده وګوره ما به خوب کښې نو خبره به وره که نه چې ستا چکه مخکې روته دې به بیا وې که دې به دې روته ما به وې الا چې زما چې کړو ځي به تاسو به په مخ مخ واخه درې پړقه او چې زمونږ روته نو بیا به رمان ځان ټینګې د درو را واړو مه که نه هو د درې ولګوم ښه بس خوښه مې ده کېده بس مرګري یې ما دې مرګري یو ښه بس ټیک شو دا ټیک شو کوه توتي ګوله داسې که زما نمبر دی اول کوه دادا چې د وس کار نه دی دا صرف د توتي ګل کار دی کېنه دا صرف زما را خېږي زما په ځای یو پېره بیا وا لکمزه کوه که د ظالم بچی اوس په دې بل مخ یو پړه خو چلوه بس کا کنه مونږ شه سړی با مونږ له ګو کو ستانه نمبر نه وا چا کنه اخی جی کوا اوره غه کوا ستانه نمبر دې کنه علی چا کرا او کی جوا کوا او شی وا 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 را دې پاکی گا نبی دا څه مو نه کی گا نبی دا زما نمبر دې دا ولې ته مې ولې ما دې مرګر یم نه ښه ویم ستا نمبر نه سر ته نمبر اوس پته ځان ګورم اوس پته ځان ګورم